لاست ویډیو کې موږ دونه وکړل چې دلته کې موږ پلیئرز ایډ کړل پلیئر یو اپډیټ کو او پلیئر یو ډسپلی کو اوس د پلیئر ډیلیټینګ کار پاتې چې کله زه په بټن باندې کلیک کوم نو دا پلیئر چې دی ډیلیټ شي د دې لپاره به زه داسې کار وکړم چې را به شو د ډیلیټ گیم دا کم کوډ چې دی دا سیم کوډ به موږ یوز کو ټیک ته دا به زه داسې کار وکړم چې دا به زه کوم کنټرول او که موږ د ډیلیټ یوز نه کړو نو ضروري نه چې موږ د ډیلیټ کوډ یوز کړو موږ به راشو دا اپډیټ ته پلیئر دا څه دی اپډیټ پلیئر یا ډیلیټ فرام یا دا کم دغه چې دی ایټ پلیئر ټیک ده موږ دا فایل هم یوز کولی شو که دا زه کوم یا داسې کار به وکړو دغه فایل صحیح دی ځکه دا به هم موږ د ګیټ په ترو باندې وکړو نو کوم کار چې موږ هلته کې کړی دی هغه کار به موږ دلته کې وکړو ټیک ده صحیح نو دلته کې دا کم ډیلیټ پلیئر څه شو ډیلیټ گیم دا به زه ډوپلیکیټ کړم او دې له به زه نوم چینج کړم ډیلیټ گیم په ځای باندې به دا زه کوم ډیلیټ پلیئر صحیح ده او په دې کې به د ډیلیټ پلیئر کار کو دا نور فایل چې دي دا به زه کلوز کړم پلیئر ټیبل ته به راشم او چې کله په دې موډال کې په دې باندې سو کلیک کی نو هغه سیم کار به وکړم دلته کې href چې دی هغه href په اپډیټ کول غواړي او دا href چې موږ اپډیټ کوو نو دا به موږ کوو دغه په ترو جاوا سکرپټ په ترو دلته کې به راشو مین ډاټ جیس ته څنګه چې موږ په دې کې کړو ټیک ته نو زه دلته کې ګورم چې دې ته کلاس ایډ شوی دی که نه نو دې ته به زه وکړم delete ډیلیټ پلیئر دې ته به زه دا کلاس ایډ کړم صحیح ده دا به زه کاپي کړم د دې ځای نه او پلیئر چې دی ایډیټ پلیئر موډال دا دی په دې کې به زه دا دغه راواخلم دا به زه ډیلیټ پلیئر کم کلاس او انکلوډز کې په هینډلرز کې به شاشي ډیلیټ پلیئر اینڈ آی ډي از ایکول ټو فلټر 0 او آی ډي چې د دې په دغه فلټر 0 باندې د دې ان آی سی پرته ده نو په دې ان آی سی باندې به موږ ډیلیټینګ کوو ټیک ده دلته کې څه ایررز راغلو خو چې دا ایرر ما به کې دا دغه سیوای راوسته ټیک ده نو هغه ایرر ته ریموو شو دا پیج به زه ریفرش کړم چې د دې نه دغه لاړ شي او اوس په دلته کې د دې ډیلیټ پلیئر ما موږ دلته کې کار واخلو ډیلیټ فرام پلیئر ویر جی آی ډي نه دی دا دی پی ان آی سی از ایکول ټو آی ډي او آی ډي به دلته کې د ګیټ په ترو پاس شي او دلته کې به ډیلیټ دلته کې به زه دې له ورکم کم سکسس میسج چې دی نو زه به داسې کار وکړم چې دا سیم ویریبل به زه یوز کړم کم چې ما آلریډي یوز کړی دی ایټ پلیئر سکسس داسې کار به وکړم ایټ پلیئر سکسس به زه یوز کړم کنفیوز کېږي دې سره زه کوم چې دا this will show success message if player is deleted ټیک شو او دا به زه دغه کوم 8 player error ټیک شو دا else condition کې چې کوم دی دا else condition به شو کوي خو دلته کې د else ضرورت نشته دا به مونږ کمنټ کړو دلته کې هغه ویریبل ما په ډیبل کې هم غلط لیکل دی خو بس صحیح ده د گیمز نه پس دی به زی پلیئرز پیج ته ای واي ار اس پلیئرز پیج ته یو پیر دا ټرای کو چې گیم ډیلیټډ سکسسفلی په ځای بشي چې پلیئر ډیلیټډ سکسسفلی دا پیج به موږ ریفریش کو په ایډیټ باندې ما کلیک کو او زه اوس دا یو دغه چې دی کس ډیلیټ کوم چې کله ما په ډیلیټ کلیک کو نو پلیئر ډیلیټ شو سکسسفل ټیک ده او هغه دغه چې دی کار برابر وکړو که زه دې دا هم ډیلیټ کړم او کنفرم ډیلیټ نو هغه پلیئر چې دی هم ډیلیټ شو زه یې نه پلیئر ایډ کول غواړم زه پلیئر ایډ کولی هم شم ټیک ده
کنفرم پلیر ورته ایډ هم شو اپډیټ هم وشو ډیلیټ هم وشو د پلیرسونو دغه چې و هغه هر څه سره وشو اوس دلته کې د پلیر سره یو بل کار پاتې دی ویو گیمز چې زه کله په گیمز باندې کلیک کم نو دلته کې په ډیټابیس کې یو بل ټیبل دی چې هغه به پلیر گیمز به په دې کې پراته وي هغه به دا ګوري چې دا پلیر په کم کم گیم کې دی نو هغه به پکې ایډ کېږي اوس دویم چې داسې کار به وکړو چې دا به پکې لاست ته پرېږدو لاست ته که پرېښوده غواړو ښه به د دې نه علاوه به نور وګورو چې نور څه ټیبل زموږ سره دلته کې پاتې دي آیټمز دا آیټمز چې دي دا آیټمز به هم پلیر ته ایشو کېږي چې کله ایشو آیټم ووایي د دې ځای کې نه به ټول پلیرز ان آی سی راغستی کېږي ټیک ده او د دې ځای کې چې کوم ډېر څونه آیټمز چې دي دا خو دغه دي دا ټول آیټمز به راغستی کېږي او بیا چې کله په کنفرم باندې کلیک کېږي نو آیټمز به ایډ کېږي نو په نیکسټ ویډیو کې به داسې کار وکړو چې دا آیټمز دغه پسې وکړو چې یو پلیر ته موږ آیټم ایشو کول غواړو هغه به څنګه ایشو کوو